سلامونه درنهغت ګرانه سکون کو تاسو ټول ته خره خلاص وایم له من مش ټول ما هم را ته خو خادو سي د ژوند ټول چر مہم په خړ ډول باندې په منظم ډول باندې پر مخ لړشی او نن ورځ ګران څه کوونکو مګ بیا هم د یو لسم ټولګي د تاریخ د مضمون یو بل پزړپور مهم ورللس لولو د 함 اټلسم لوس لمړۍ برخه د غلواز په دوو برخه وشول شوی چې لمړۍ برخه په نن ورځ لوست کېلولو مهم ورلند د دل پر اورتوي مچ بیا هم څوک د ګران هیواد افغانستان د تاریخ اړوند د غلواز استاسو د یو لسم ټولګي د تاریخ د مضمون دریاوی او سلورویو پانه کې د انواندی په ایران کې د رام ژالوا موجوده په ایران کې د هوتکی دولت رامینستکیدل دا چې یو وخت ایران په افغانان و باندې وکمني کوله د غوښتل چې د افغانان وکمنی په ایرانیانو باندې د غوښمنی لولو نو مهم وکمنی د مهم لوست سم دي مخکلدینه چې په ایران کې دا هوتې کې دولت په اړه څه تاسو وایماته لرلوسته به ا ولانډا کتنو کوتل لرسته مها مهم لرسته حالت د کندهار د پاسون مشر هاجی میرویس نکترنوالند مول وصل دیمو په ژوند چې دای په دا میرنه کې باندې مشهور وی او د یو خاصې راوي په افغانانو کې د افغانانو, آفغانانو مشهور وی د صفوي حکومت سره د افغانانو نمائندهوی د خلکو د دا دارپارټمنس د دا واستې په توګه د ښار کې فعالیت کوي ترڅنګ د کندهار د پاسون په اړه هم خپل لوس کې ول وصل چې د پاسون سومره مهم او اړین پاسونو سومره ا ګټاور تامام شو زموږ د خاور لپاره او خلک له سمره ظلمونو څخه بچشول د کندهار د پاسوند پایلو پاړه هم تاسو ویل چې په پا پایل کې افغانانو وښکله دوی خپل یا خپلواک حکومت په خپل خپل ځان سره دوی ولري د میر وایس نک او د میر عبد العزیز د حکومتونو په اړه هم تاسو معلومات ترلاسه کړل چې د دوی حکومتونه 800 حکومتونه دا دا ول د 260 900 حکومتونه ول نو په ټولو موضوعاتو باندې پوه شو د نن ورځې د لوست مخې هم ټاکو دغه مخې سره یو ځای سرو او یو ځای هم حتمًا ترلاسه کوو زمونږ ته ملا تړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزم ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخمن شي په ایران کې د هوتکی دولت په اړه معلومات مو پدغلو واسه تر لاسکوچو په ایران کې هوتکی دولت هو. سړاول دولت وو سړاول دغه دولت په ایران کې راมายسته شو په دغه دولت په اړه هر اړخیز معلومات زه تاسو ته در وړاندې کوم د شاه محمود هوتکی په اړه هم هر اړخیز معلومات تاسو ترلاسه وی چې د دا همدغه دا هوتکی هم دولت مشر وی یعنی د میرویس نکزوې و شوکل چې په ایران باندې واقع باندې وکړې د ډېر مهم او اړین موضوع ده په پاپای کې درمه مو خمو شمحمود هوتک داسفهند د واق پر ګډي باندي کې نستله پاړه هم په دغه لوسټ کې پوهي کو نو مهم لوسټ رزي چパイ لیکلو په پایل کې بګران څه کون کو زتا ستو هو مچې پیرن کې د دو هوتکی دولت د غرامنستکی دله د افغانستان او د ایران د تاریخ له مهمو پیښو څخه میرل کیږي ان دغه دا دولت چې په ایران کې داوانانو او هوتکی دولت راځي شوې هم داوانسان او هم د ایران له مهمو تاریخی پیښو څخه بلل کیږي کار سو هم دغه دولت دا دا یعنی د دا هوتکی دولت عمر دیر لاندو پام دغه ورکې بیا هم ډېر مهم په خې رامنسته شوې ده د دوی په دغه دوره کې په دغه لانډه موته کې او الکا له ایران څخه ځینې سمه هم هټرابلیږي په عثماني او د روسي نقشې که د دې په حق لا هم موږ وغوږیږی لا دوی هم له دوی سره جګړې هم شي په ختیس کې بیا د سیمهیزو حکومتونو جوړک هم یو لامل وغرزیږي د حکومت هغه پایله نتیجی نور هم ډیره په دې د چ په دغ لپاره چې موږ لولو نور راځي چې پایله کړو له شاه محمود هوتکه څخه په کندهار کې د حاجی میرویس نیکه مشرزوی چې هغه محمود وی د ورسته لخلط ترنه میر عبدالعزیز نه د پواک باندې د واک, واک لا سراولی او د واک په غدې باندې د کینه او په واک کې هرات کې بیا عبدالیان چې سیمې زواک منوي او حکومت دوی هم واک ته رسیدلی وی هم زمان وی د او د عبدالیانو واک ته رسیدل زکه چې په هرات کې افغانانو بیا د کندهار له پاسون څخه دوی الهام اخیستې یو دغه پاسون چې ده شمعمحمود پلار امیر ويس نکرا پيل کړو هي رات په یو زوري اوصوله ناويشتم هجري سپږميز کال کې چې برابرېګله یا وزرو وساو او شپړلسم زګ داس کال سره د روزي په میاشت کې دوی هم د اله هم رخصت حکومت راپیل کړی وو د افغانانو په مشري په غو وخت کې عبد الله خان صدوزي کوله د عبدليانو او سرنګ چشمه محمود د حس کړو چې د سستان د نیولو تر هدا یې ملک لې چې فاوله کې د پلان نیولو چې سستان د ایراني و برخه ده دغه برخهونه سم په لومړي سر کې بیا ل عبدليانو سره شمعمود هوتا چې مخشي زګه غوي په هرات کې د رصید لیوی لاغوی سره په هرات کې مخشي چې هغه په ایراد باندې والقدر لودله په دې جګړه کې بیا هوته کيان عبدلیانو برای وخلې او برای چوخلې چو او په دې جګړه کې بیا د هرات عبدلیانو مشرش چوي په هغه وخت کې اداد الله خان زوی اسد الله خان وی دای هم وورشل شي د ابلاخان چه د همدغه عبدلانو مشروي د د زوي اصل لاخان وورشل شي کله چې دای وورشل شي بیا شه محمودي هوتكي د ایران داخلي وزا هم په هغه وخت کې سارله د سیستان د فاتل په راوته ليو د د سیستان د فاتل په راوته ليو هو د ایران وزا هم د سارله او د پوهه د چ حالت سره په هیګي په کوم حالت کې د خلک او د حکومتني ده نو ورست بیا د یو کال هاته یو کال ورست بیا د خپل لخر حماق خواته وخوځوي د سیستان طرفه او د زل بیا لخرې لریګستان څخه هم تیر شي تر کرمانا پورې د هغوی وسیبې تر غځای پورې ورسيږي خدای هغهي حکمران سره دوی په خلای نه وکړي او برته ورسله په خلای نه دوی په کندهار د هارتراوږيږي نوموړی یعنی شاه محموده او ته کې په کندهار کې د خپل لخر د پیوړی توپ د دیل لپاره ځنیګمون هم وخت سل چې د لخر پیوړی شي دغه ګمون چې د اوچت کړل بیا په کال 1255 د رشم سپګمیس کی چې برابرې غله 1218م زیګدی سره په دغه کال کې دیل 15 زره لکھکرو سرچ په دغه 150000000 لککرو کې جالب اندازه چې هم هزاره قوم هم بلوس په دغه 150000000 لککرو کې غډون درلود دوی دوی ټول دغه سرتیرو دوی ټول سره یو ځای بیا د ایران په لور باندې حرکت وکي بیا چې د ایران په لور باندې دوی یون وکي یون او حرکت وکي شاه محمود هوتکی د اصل ل کرمانيان سره د 16 و کړه خو په یست کې بیا د صفويانو پلازمې نه اصفهند ته ځان ورسوه پلازما نتای ځان ورسو د دغه دوه لور ترمنز د ګلنابات په سیمه کې سخت نه کته هموشه کسه هم, هم په لمړیو کې صفویان او س برل توپ ترلاسه کړیو برل توپ ته نږدې شوی او افغانستان به وټوانېدل چې ایراني سرتیرو ته کلک او سخت مات ورکي او 50000 لکه رو لډل څخه 25000 د ايرانینو لکهکر دوی وواجل له 50000 څخه 52000 ورجني د دوی د لکه رشمیر هم 52000 ویده هم ډیر جلب موعود ده د فرخ آباد چې یو بل سیمه ده او اولتې وکلاوي د فرخ آباد د ټینګه شاهي کلا د جلفا ارمنی میشت سیمه چې د اصفهان خر په جنوب کې وی په سویل لورټوي دلته هم په یو نی ملی واټن کې دغه کلا هم پرتوي او زیات غنیمتون هم په هغه وخ وخت کې د فنان لاسو ور شکل شدی د صفوي حکومت 5000000 کرکسیس له کرمد کې او په دغه حالت کې شاه محمود د سول غوښ نو کلیخو صفائی پاتہ شاه حسین بیا د دل غختن سره ا سر وټه کې بیا او موافقت هم سرهونه کې په پا پایله کې بیا دا خار په پورا ډول باندې د فنانو په مثرا کې را داخل شي کوم خار د دوی د پلازمینه نو دا سفانو ماهر چې دوی په وق بندوي او دوی ما سره کېږي افغانانو ما سره کېږي دا ما سره نه همیاشت دوام وکي نه همیاشتي ما سره وګدې ش يا دې ما سره پاتラス کې بیا د اصفهان خلک د خلک ل سخت لوګ سره مخ شي وي زکه حصہ هم نه شي دوی ته خلک ورسوي د ایران پاشا پاغه وقې سلطان حسين صفوي دی هم او اخرکه د دې د اڑشي چې تسلیم شې د هم تسلیم شي او په خپل بیا سلطان حسین صفوی د شاه محمود هوتګ باندې په خپل په خپل لاسونو باندې سلطان حسین صفوی د شاه محمود په سر باندې د دا پاچاهی تاج کې دي او شاه محمود هم نورس لدین ده خزانه کله هم د توسپاری شاه محمود ته او په دې توګه بیا شاه محمود هوتګ د ایران واکمان او یا هم شاه هند شاشي شه محمود هوتکه د اصفهان د واق پر گډي باندي دغه عنوان تر عنوان لاندې هم د د واکمنې په اړه په پا دغلو واسط کې غږیږي دای چې کله شاهین شاشي کله چې د ایران او واکمن شي نور سلاغنه د ستر سره کې تاسو ختر دي دا پوښوي چې سلطان شاه وسین د ته ارشي چې نه مېشت یغه په مصر کې نیولې وی د د پسر باندې تاج کېدی د د حکومت ټول هغه واید او غنیمتونه چوي د هغه کله د خزنو کله هم شاه محمود تورکی روس صلی الدین شیدای شاهنشار شو واکمن شي پهغه وخت کې اصفهان ته د شمعمود لن نوته لسخه روس ته کل شیدای اصفهان خرته نوزي روس لغه موقعینه په دې خر کې غذایی مواد ډیر کم شوي وی خلک حمله خښته سره مخامشي وي او ستونز هم ډېری وي د دغو ټول ستونزو د مخنیوي لپاره او د نظم راوړلو لپاره دای ینه شمعمود هوته کې دای تدابیر و نسیب رونس د قانون کو نودای د دا قحته د مخنیوی لپاره هم ډیر ترابیز ونیسی او شمع محمود بیا د دې لپاره چې د خلکو اعتماد د خپل ځان ته لاس تراولې خپل ځان باندې د خلکو باور اعتماد دیر کی نو د دې لپاره هم د لووسی دون کو سره د حکومت او دولت چې هوته کی دولت او حکومت وی لووسی دون کو سره یې خلکو سره بحث چaland د حکومت من کی سومره جالب خبره چوکه مته نه باید لخل کو سراحت ته دوی په پردی سیمه باندې تللو واکمنې وکړي لاغه پردی سره د بث چلندونه کړې یو د ډېره جالب خبره ده اداري پوسټونه او مقاومونه د ټول همغه په خاني مسولین تور و سپارل دا هم ډېره اړینه مهمه خبره ترسو دغه دولت دغه چارې په همغه منظم سلسله دولبند پر مخ لاړ شي کچېره موږ یو ځلې ټول تغیرات لاله نتریا پور راولنو هر څه مختلفي ییلستون سره ډیر مخامخېږي د ټول پښتني دری په وستونه د حکومت ټول په خونه مسولین توروسپري یوواز یو پوسټه تغیر ورکې په هیغه چې هغه کمپوز دی هغه د قزاوات پوس دی دې د قزاوات پوسټ یو پوه افغان ته چې هغه ملا پیر محمد میاجینو مېده می دغه پوسټ دته وسپري نور ټول پوسټونه اداري هغه چاته وسپري هغه په خنۍ مسولین ته وسپري نو د دې په دوام سر بیا سر. که که سره بیا نو وळे په ایران کې لمیش د بهرانیانو سره ها بهرنن چې په ایران کې د ژوند کوو لا هغه یې سرای هم حتا خچلاند کو خو دای حالت چې دغه حالت چې د غورا کړو دغه حالت تر ډیره دوام ونکه په هیغه چې ولې دوام ونکه زکه چې په هغه وخت کې داسې پیخره منست شوې چې شمع محمود او زین افغانان دوی ارتستل دوی مجبور کړ چې نسبتاً توند لا راغور کړی دوی لکه بیا د کلاک وو چې مثلا دوی بیا د لگ جدي وو چې زکه دوی خلک سره به چلند نکوو دوی اړیستل دغه پیخې کومې پیخې وې زیتو واستوایمګرن ځکهونکو یو پیخه دا و چې په قزوین کې زر تن افغانان و جلکیږي هغه هم په ډېر به پروايي سره دوی و جلکیږي سو تن زر تن افغانان دا پیخه هم د دې دل د وګړي چې د نور اغه توندلار غوړی کلی بلدا چې هغه مالک روان چې افغانان روان کړی د کندهار په طرف هغه حمله افغانانو کندهار په طرف دا هم په دغه لار کې چې روان وي د سیستان په سیمه کې چورشي دا هم یو بل پی کوي لبل خو بیا داس ګنګس هم تر غوګه کړي چې د روسی امپراتور پېټرک کبیر د همغوالي د ایران د نیول پنیاد باندي د غوالي چې رؤز یو راش ایران همونې سیاو د نموړې هیواد زواکونه بیا د 1228م سېګدیس کال د جولای په میاشت کې د والګال رود څخه هم دوی ګټه واخص لا او د ایران سو سرحدي خاورن هم په همغه وخت کې پېټرک کبیر د روسي حاکم اپراتور ونیول په دوام سره بیا دغه پېخ ټول د دې عمل وګرځېد چې په حکومتي رویه او د شاه محمود په شخصي کړه لار کې بدلون او تغییر راشي اوس ګر مزكون کو دوام ورکو خپل واسطه کده ګلپایگان خوانسار کاشان او شيراز په دغه خارونو کې د اصفهان افغاني دولت ته د نصر الله خان په مشه چې وفادارو کردنو بیا د زبردست خان په مشه باندې چې اوسو افغانې قانونو په ګټ سره دوی وشکللې ډېر برېل تنه هم تر لاسکلې خو په پایله کې بیا شه محمود د ډیرو بوختیاو په سبب باندې او ترڅنګ هم د فنانو د خپل منځي سیالي چې افنان هتل خپل منځ کې مخالفت اختلاف د د خپل منځي اختلافونو په واجه باندې په دماغی ناروغي باندې اخته شي دای مریض شي د مغي او رواني ناروغتي عادت اور پیخ شي په دغه محل کې بیا قومي مشران د میر عبد العزيز زوي شاه اشرف هوتګ د اصفهان د هوتکی دولت مشري تغور کړلي او شاه محمود هوتګ هم لواقه ګوښکلي په اصفهان کې د شاه محمود پچاهي به درې کاله دوام وکړي ایران زكون کو تاسم د اتلسم لواست الومړی بار خواهيله مان نه ما چې په ایران کې د اسفهان په دربار کې د افغانانو هغه هم هوتې کی دولت پاړتاسو خپل معلومات ترلاسه کړی وی 150 وند پښی ووسې درې مهم ټاکل وی چې په ایران کې موږ د هوتې کی دولت په اړه هر الخیز معلومات تاسو ترلاسه کړل معلومات در ولاندل د شاه محمود هوتې کی په اړه هر الخیز معلومات هم تاسو در ولاندل شیدای د میر وایس خان زوی وی هکاس چې دغه دولت په پا وړاندې پاسون کړی ویل کاندهار ای دوی شړل Maybe. خزوی راجیک ش به اصفهان هتا و نسی چې دای شاهر محمود هوتا کی وی د شاهر محمود هوتا د اصفهان او د واق پر غدای باندې کیناستو پاره هم تاسو پوه شئ چې 100 ډال دوه شکر لای چې د اصفهانو دربار د صفویانو لړۍ د فتح کړی فبرورری لای شي او د 2 ټول آی د 2 ټولز اخیری اوزر می د فننانو په واک کې د کیګدی د هغه درې ټکی ول چې موږ ول وستل په پا پای کې تاسو کور نه د هم لري د د ډیر اسانه پښتانه دی لومړنۍ پښتندانه چې له صفوي حکومت سره د شاه محمود هوتاک ترمشي لاندې د افغانانو مهمه جګړه چیرته پیښه شو چې او صفای له درلودلې دغه پښتنه پاړه تاسو سره معلومات ولیکي د کومو لاملونو له مخه شاه محمود بیا د ایرانیانو په ولند خپل لومړنۍ سیاست بدل کړ په پا پای کې اخر نه پښتندانه چې چیرتا زرتنا فنان په بے پروايي سره ووجل شو آسان پختني دي تاسو هېلکې نو تر دې چې بل په زړپوري تاريخي لواځ د خپل ګرانۍ وه د افغانستان په اړه زه تاسو وړاندې کومه تاسو په لويو به خون کې سکتن تاسو پر بل تاسو د پیلوړاندي لنډه د ماخلو